کلی که غلطه پوکی وی رول دگر می او بده خدای قدرتونه دی الله پاک خوشحالی دلی دی رو بده قدرتونه پیجه دی یو اسمان یو از مکه و پاقی که یلتا چیره نو گرمی دی ده گرمین یلتا خلق مروشو دو که بیمون مرگو رو کلو ری زنگل پا حواله بانی سویل والی یرا شازی بدل ده خوصو خامخار آزما او دیر مزیدار ده انوائمنت زیری دیر خکولی زیری بل دل ده اکسیجن دیر تیت دی چکم زنگل دی ده دیر خیست زنگل دی او دیر خیست ده خیمه پکی لگی دیر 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 او دیر کم کی مصر ور کی زنگل او زناور می زناور خو پکنیش ده نه نه ده زنگل ندی او ده خو بس آباد آباد علاقه ده بالکل مونږ مخکې رالو کالان ځنګل ته رالو ما سره خپل ټیم خپل ملګري موجود دي هغوی سره خبرې ترې کړو ډېر زیات یخنۍ شوې ده ځکه چې باران هم شروع شو او موسم ډېر زیات یخ دی السلام علیکم وعلیکم السلام موسم جوړ ډېر یخ شو ډېرې یخنۍ ده شازی کمرنګ کړی ده که نه څه پوزیشن دلته ګرمې کلی که غلطه پوکی وی رول ده ګرمې نه خو بده خدای قدرتونه دی الله پاک خوشحالی دلی دی خو بده قدرتونه پیجه دی یو اسمان یو از مکه و پاقی که یلتا چیره نو گرمی ده ده ګرمې نه یلتا خلق مروشو دو که بیمون مرگو رو کلو ری زنگل پا حواله بانی سویل والی یرا شازی بدل ده خوصو خامخار آزما او دیر مزیدار ده انوائمنت زیری دیر خکولی زیری بل دل ده اکسیجن دیر تیت دی او بلکل اکسیجن دیر تیت دی نو سا خرابی دل یاد ده زیونه نیشتا دل ده سوک شپیتا پاتی کی گی نو شپیتا پر زیو سرشتی گنه دی بهترین تا با کیمرا راغشی خولی که خیمه لگی دیری دی ده خیمه را پر رام پا گیشه دی دی او ده دیست ده خولی که شپاگتا کسانی دی 8-900 زور روپی دی نو خب بهترین دست خبر دلتا نیشتا او جی هم سکرٹی سیب دی خپا خپا دی سکرٹی سیب دی خپا دی نا خپا خونه یو ماشاءالله ډېر ښکلی موسم دی ډېر زبردست او مونږ ډېر ښکلی انجوای کړو او دا کلام خاص کر دا موډرن ته چې کوم لار تلې ده دا چې کوم ځنګل دی دا ډېر ښایسته ځنګل دی او ډېر ښایسته ده خیمه پکې لګېدلې دي ډېرې مېدارې او ډېر کم قیمت سره یې ورکوي ځنګل او ځناور مې ځناور خو پکې نشته نه نه دا هغه ځنګل نه دی او دا خو بس آباد آباد علاقه ده آباد علاقه ده نو دا ډېر ښایسته دی ماشاءالله او ډېر زبردست د خبر ترې کړې دي که نه هلته څه ګرمي شته که نه یاره ټلیفون هم کړی وو چې پرون باران هم وشو باران سره سم بس خوب په شکل دی که نه نو هلته خو به سمه ګرمي ده خلک ډېر روان دي هغه ځای نه او خلک خو بس مونږ وینو روډونه بند دي داسې اورګاډي را دي او بس لګیا دي خلک د ملګرو خبر ترې وره دي زمونږ پروګرام به جاري وي مخکې به ورځو